خو که روش دا حال وروایي نو بله لاره نشته چې موږ د دې برید مخه ونیسو. ستا په کنفرانس کې بم چاودنه وکړه، ستا د دریز لاندې بم چاودنه وکړه. اخ څومره ښکلې جلۍ، اخ صدقه دې شو. خدیجې، زموږ توران خپل خپلوان نه درلودل، کاشې ته وګورو هغه هم همداسې. ته لږه لوه پخه کړه او په دې ګاونډیانو یې وویشه. دا یو ښه خبر دی. کله کله یې پیلوئ؟ د اوس لپاره هم دومره پوه شو. اتلان نن شپه 9 بجې.